د ټاکنو خپلواک کمیسیون په 14 ولایتونو کې د رای ورکوونکو نوملړ اعلان کړی دی او په دغو 14 ولایتونو کې 115,215 سټیکرونه باطل شوي دي. هغه 14 ولایتونه چې نوملړ اعلان شوی دی د رای ورکوونکو یو پکې خوست دی او تر کومه چې د ټاکنو د خپلواک کمیسیون تګلاره ده دغه نوملړ باید درې ورځې په هر ولایت کې او د رای ورکونې هر مرکز کې وځړول شي. نو موږ د بېلګې په ډول خوست کې پوښتو چې دغه نوملړونه په د رای ورکونې په مرکزونو کې ځړول شوي دي او که څنګه. له دې ټولو سره مهمه پوښتنه دا ده چې د پاتې ولایتونو د رای ورکوونکو نوملړ به کله اعلانېږي. نو د ټاکنې خپرونه ته ښه راغلاست. زه فواد اکبرزی یم او په پیل کې هم پام وکړئ په دې اړه ریپورټ ته. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د بادغیس، بلخ، بامیان، کندهار، خوست، کندوز، لوګر، سمنګان، لغمان او نیمروز ولایتونو د رای ورکوونکو نوملړ اعلان کړ. د دغه کمیسیون په وینا په دې ولایتونو کې 2,015,400 تنو په سمه توګه نوملیکنه کړې او 83,791 سټیکرونه هم د تکراري تذکیرو د ټیټ عمر او همداراز د ناسمو معلوماتو له امله حذف شوي دي. که در مرحلات تا هنوز نصف نشده باشه، بعضی نگرانی های امنیتی بوده که بعضی دوستا از ولایت با ما شریک ساخته که در سابق کسی که کلکی و برنگ آلوده بوده و در رای داده بوده و قطع شد. بحث ها در کمیسیون شد و با اکثرت به این توافق نرسیدن که ایره در سایت بگذارن. پر ټاکنو څارونکي بنسټونه د رایو په مرکزونو او د ټاکنو د خپلواک کمیسیون په انټرنیټ پاڼو کې د رای ورکوونکو د نوملړ اعلان د انتخاباتو د روڼتیا لپاره اغیزمن بولي. هرګاه کمیسیون چنین کار انجام نمیده به این معناست که خود کمیسیون مسئول انتخابات شک داره روی دقت ایمیل لیست. اونها خودشان درک کردن که صحت و سقم از این لیست ها زیر پرسش است و با خاطر اینکه با اعتراضات مردم مواجه نشن و در عین حال یک نوع تدقیق در قسمت بررسی ازو از طرف نهادهای اکادمیک و مسلکی صورت نگیره، اونموز که اونها با بحثا رو با حاشیه میکشونه. در ټاکنو خپلواک کمیسیون تېره اونۍ د سرپل، زابل، پنجشیر او فراه ولایتونو د رای ورکوونکو نوملړ اعلان کړ. د دې نوملړ له مخې په دغو ولایتونو کې 315,214 تنو په سمه توګه نوملیکنه. بیا هم ښه راغلاست او درنو لیدونکو، وړاندې لغی چې د خپرونې پر موضوع له میلمنو سره بحث پیل کړو، زما همکاره حیا له دویمې سټوډیو را سره ده او راته وایي چې د کابل چاپ ورځپاڼو په خپلو نننیو ګڼو کې د ټاکنو په اړه کوم مطالب خپاره کړي دي. حیا، ستړی مشي او ورځپاڼو څه لیکلي دي؟ سلام اکبرزیه او پروانې ته راغلي میلمانې دې هم زما سلامونه ومني. په ویسا ورځپاڼه کې راغلي دي ناټو وایي د افغانستان انتخاباتو د امنیت په ساتلو کې به مرسته وکړو. په افغانستان کې د قطعي ملاتړ ماموریت چارواکي وایي چې د راتلونکو پارلماني انتخاباتو د امنیت په ساتلو کې به له افغان امنیتي او دفاعي ارګانونو سره همکاري وکړي. د ولسي جرګې ټاکنو د امنیت د خوندیتوب لپاره د افغانستان د ولسمشر محمد اشرف غني په ګډون د امنیتي او دفاعي قواو وروستۍ ناسته ترسره شوه او په دغه ناسته کې ناټو وویل چې د راتلونکو پارلماني انتخاباتو د امنیت په ساتلو کې به له افغان امنیتي او دفاعي ارګانونو سره همکاري وکړي. په مسیر ورځپاڼه کې راغلي دي د ولسي جرګې په راتلونکو ټاکنو کې بایومیتریک سیستم نشي کارول کېدی. البته دا خبره فیفا کړې ده. د افغانستان د آزادو او عادلانه ټاکنو بنسټ یا فیفا وایي د ولسي جرګې د راتلونکو ټاکنو برخلیک لا هم ګونګ دی او د ټاکنو کمیسیون پر کار لا هم جدي نیوکې موجودې دي. د فیفا اجرایوي رئیس یوسف رشید ازادي راډیو ته ویلي دي چې حکومت او کمیسیون ډیر وخت ځای کړی، خو اوس چې د ټاکنو نیټه رانږدې کېږي یو نمایشي کار او لکه د تیرو ټاکنو په څیر لوبه تکراروي. نوموړي زیاته کړې په دې ظرفیت ستونزمنه ده چې په دې سیستم سره انتخابات ترسره کړو او ښه نتیجه دې ورکړي، خو که وغواړو چې دا سیستم یوازې د ګوندونو د غلي کولو لپاره ولرو ناممکنه ده. د ولسي جرګې ټاکنو ته 26 ورځې پاتې دي او د ټاکنو کمیسیون پر ټاکل شوي وخت د ټاکنو د ترسره کېدو خبره کوي. د بایومیتریک سیستم د دستګاوو او وسایلو لیږد په اړه یې عامه پوهاوی، د ظرفیتونو جوړول، کارکوونکو ته د لازمو زده کړو ورکول، په کمیسیون کې د ډیټابیس ځای پر ځای کول هغه پړاوونه دي چې د څارونکو په باور لږ تر لږه 2 میاشتې وخت نیسي. دا څارونکي وایي پاتې کم وخت ته په کتو په لوړه بیه د بایومیتریک د وسایلو او دستګاو اخیستل د افکارو د بدلولو پرتله بله نتیجه نه ورکوي.
وګورو چې په بل مخ کې چې راغلي دي دلته بیا په مسیر ورسپانه کې بل مخ کې بیا راغلي دي چې په ټاکنو کې له بایومټریک سیستم استفاده او پایلې د ټاکنو کمیسیون پلان لري چې د ولسی جرګې په ټاکنو کې له کوچنیو بایومټریک ډیوایسونو د درغلیو د مخنیوي په خاطر کار واخلي. لومړی خو دا ښه اقدام دی چې له ټکنالوژۍ څخه په ټاکنو کې کار واخیستل شي. بایومټریک سیستم څه نوې خبره نه ده، پخوا به خلکو په اسنادونو او کاغذونو باندې رنګکړې ګوتې لګولې، خو اوس تر ډیره بایومټریک ډیجیټل شوی. له دغه ډول وړو ډیوایسونو څخه په ترافیکي، بانکي، طبي، اداري برخو او آن سمارټ فونز کې هم ګټه اخیستل کیږي. بایومټریک سیستم په اړه په مسیر ورسپانه کې لیکنه راغلې وه. بل ورسپانه ما سره سرخط ده، په دې ورسپانه کې راغلی دي بایومټریک سیستم پوښتنې او اندېښنې. نن ټوله موضوع په بایومټریک باندې ده. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي د ولسی جرګې په راتلونکو ټاکنو کې د رای ورکوونکو د بایومټریک کولو لپاره خپل کار ته دوام ورکوي. د دغه کمیسیون د منشي او ویان سید حفیظ الله هاشمي په خبره په دې اړه اویا سلنه څېړنې بشپړې شوې او ډېر ژر به د رای ورکوونکو د بایومټریک کولو په تړاو خپل وروستی تصمیم اعلان کړي. د کابل چاپ په ورځپاڼو کې د ټاکنو په رابطه همدغه مطالب و. قدرمنو لیدونکو، د خپرونې په دې برخه کې ځو خوستا او هلته له سیمه ییز خبریال ساجد بهار سره د رای ورکوونکو د وروستي نوملړ په رابطه خبرې کوو. څنګه چې اکبرزی وویل چې په 14 ولایتونو کې د رای ورکوونکو وروستی نوملړ اعلان سوی دی. بهار صاحب سلامونه، تاسو زما غږ اورئ؟ بله، زما لخوا هم تاسې سلامونه ومنه، ستاسې غږ اورم. بله، ډېره زیاته مننه. بهار صاحب، څنګه چې تاسې خبرې د ټاکنو خپلواک کمیسیون په 14 ولایتونو کې د رای ورکوونکو وروستی نوملړ اعلان کړی دی، هلته څنګه په خوست کې دا نوملړ اعلان سوی دی؟ نو زه خو له سهار راهیسې ځینو حوزو ته ورغلم، نو طبیعي ده چې په ځینو حوزو کې په هماغه نوملړ راځوړن شوی وی. مثلا د ښار ځینو حوزو ته ورغلم، هلته نه و. بیا مې د ټاکنو خپلواک کمیسیون د ما پوهوي له مسؤل سره خبرې وکولې. دوی وایي چې تر اوسه پورې مرکز له لورې دوی ته هدایت نه دي شوي چې دغه کار دې ترسره کړي، نو تر اوسه پورې خوست کې دا کار نه دی شوی. علتونه څه دي؟ له اړوندو چارواکو سره تاسو خبرې وکړلې؟ یعنی اوس خو رسما دغه نوملړ اعلان سوی دی، نو ولې په حوزو کې دا نوملړ نه لیدل کیږي؟ بله، موږ چې له دوی سره خبرې وکولې، دوی وایي چې د امنیتي ستونزو له امله نه غواړي چې په هماغو ساحو کې دوی دغه نوملړ راځوړن کړي. دوی وایي چې دا تصمیم هم لري چې ممکن ځینې حوزې دې تغییر کړي، یو بل ځای ته دې انتقال کړي. دوی وایي چې امنیتي ستونزې دي. او بله مسله دوی دا هم وایي که چېرې دوی دغه کومو کسانو چې نوملیکنه کړې ده دوی نمونه راځوړن کړي، ممکن دوی ته ستونزه پیدا شي. نو دغه پلمه د امنیت پلمه دوی کړې ده. خو که وګورو د خوست امنیت نسبتا د نورو ولایتونو په پرتله نن سبا ښه دی. نو هغه ډول پیسلاش کوم تشویشونه چې موجود دي، موږ چې پیسلا په مختلفو ولسوالیو ته ځو، خلکو سره خبرې کوو، د ټاکنو په اړه د خلکو ذهنیت ښه دی. نو د امنیت هغه ډول ستونزه چې پیسلا په نورو ولایتونو کې د خوست کې هغه ډول نشته، خو دوی امنیت پلمه کوي. بهار صاحب، ستاسو نظر، خپل نظر مو څه ده، تبصره مو څه ده؟ آیا واقعا یوازې امنیتي ستونزې کیدای شي چې د نوملړ د خپرېدو مخه ونیسي؟ آیا دا یو منطقي او معقوله خبره ورته کیدای شي؟ زه خو چې ګورم د خوست وضعیت ګورم، د خوست عملیات نسبتا د نورو ولایتونو په پرتله بیخي ښه دی. دوهمه مسله دا ده، دوی وایي چې د مرکز له لورې تر اوسه هدایت نه دی ورته شوی. د سره ده چې 14 ولایتونو کې باید نن دغه نوملړ اعلان شوی وای. نو دوی وایي چې تر اوسه پورې دوی ته د مرکز نه هدایت هم نه دی شوی او دوی عملیات پلمه کوي. نو زه فکر کوم ټوله ستونزه په مرکز کې ده. له مرکزه دغه مسله چې دا فیصله په یو نه یو شکل باندې پاتې شوې ده. د امنیت ستونزه په هیڅ ناوه نشته. دلته امنیتي ارګانونه په اصطلاح ښه فعال دي له مختلفو ساحو کې، ځکه موږ چې دغه یوه حوزه ده د الفتح لیسه کې، نو دلته شاوخوا کومندني هم د امنیه کومندني، نو دلته خو پوره امن دی. د خوست لوی جامع جومات دی، هلته هم حوزه شته، هلته هم پوره امن دی. نو دوی یوازې امنیت پلمه کوي، دغه بنا یې نیولې ده. خو اصلي ستونزه زما فکر په مرکز کې ده چې د مرکز له لوري تر اوسه پورې اجرات نه دي شوي. ستاسو خپل معلومات څه دي؟ څه دلیل کیدای شي چې تر اوسه پورې په خوست کې د رای ورکوونکو وروستی نوملړ اعلان سوی نه دی؟ او دا خو باید رسما اعلان سوی وای، ځکه خپله د ټاکنو خپلواک کمیسیون ویل چې رسما د 14 ولایتونو د رای ورکوونکو نوملړ اعلان سوی دی او تر درې ورځو پورې باید دغه نوملړونه په حوزو او یا هم د رای ورکوونکو په مرکزونو کې وي. زه فکر کوم دلته د ټاکنو د ښه ترسره وي لپاره
اراده شتون نه لري کچيري کوي اراده موجوده وای دغه ډول ستونزې نره مخه ته کېدلې ځکه ځینی وړې وړې پلمی دي چې په دې باندې ولست د خلیګي ولست ویګي چې اصل ستونزه کوم ځای کې ده زه فکر کوم مونږ چې د خوښ د ټاکنو خپلواک کمیسون ګورو نو د شکایتو کمیسون برخه ته براشو ورونو ورونو مونږ دلته خبرونه پی جوړی کړی ریپورتونه هم پی کړی دي چې مثلا دلته د وخت وړاندې کمپاینونه روان دي ملمسنونه کاندیدانو خلاص کړی دي د تیر څو ورځو کې یوازې مخه نیول شي سره د دې چې د عوام یش مسلسل دوی دغه کمپاینونه وکړل زما په فکر دلته اراده شتون نه لري او هغه ډول کاري ظرفیت چې په دوی په کارکونکو کې باید موجود هغه ډول ظرفیت زه په دوی کې نه وینم کچېری دوی ظرفیت درلودي د کار او اراده یې درلودي زه فکر نه کوم چې بیا به رسنیو انتقادونه کړي وای خلکو به انتقادونه کړي وای بهر صاحب د کوم دلایلو په اساس تاسو دا فکر کوئ چې په خوست کې او یا هم په افغانستان کې د ټاکنو تر سره وی ته اراده نسته آیا خوست کې د ټاکنو د تابعو په بهیر کې داسې څه نیمګړتیا ولیدل کیږي که تاسو ته دغه فکر پیدا کړی دی په وار وار مونږ زه خپل دلته په خوست کې د ټاکنو یو برنامه لرم هر ونه خبريږي زه مختلف کسان رغواړم موږ له علماو سره خبرولي کړی دي له میرمنو سره هم کړی دي د ځوانانو سره هم خبرې کړی دي مدني فعالانو سره هم کړی دي ټول په خپلو برخو کې سارټه کوي د ټاکنو خپلواک کمیسون نه تر دې چې وړاندې ما یو مثال درک د شکایتو کمیسون چې په خوست کې تقریبا یو میاش مسلسل کمپاینونه وچلیدل خو مګر هم دوی مخه ونه نی وای وازه څو ورځې وړاندې د غاکسونو او د لوی لوی لوحې را وګرځول شوې نو پام دې مسایلو چې ما د خلکو سره خبرې کړې دي له مختلفو کسانو سره غږیدلې ما هر برخه کې خلک تل سره ټکوي نو اوس لکه مثلا د اوس د عملیات کومه پالمه چې د خوست کې چې عملیات شتون نه لري د خپلې ولوی پالمه د چې پیسره دوی غړول چې لازم ده اراده نه لري ورته بهر صاحب تاسو مخکې یادونه وکړله چې د خلکو سره خبرې کړې دي په ټوله کې خلک د ټاکنو پر اړه څه نظرونه لري نو زه چې له خلکو سره ما څومره خبرې کړې دي د ټاکنو په اړه خلک تر ډېره پرې بې باوره دي د کومه د بایومیټریک غوښتنه چې د سیاسي ګوندونو یا د سیاسي ګوندونو مشرانو کړي یا د ائتلاف غړو کړي ده زیاتره د خوست خلک هم همدغه غوښتنه لري تاسې به یې شاهدان یاست چې څو ورځې وړاندې په خوست کې واغونډم په همدې اړه شوي وه چې بایومیټریک دې شي ټاکنې ځکه که چیرې در ټاکنې همدغسې روانې واوسي کې همدغسې ټاکنې وشي نو له درغلیو به خالي نه وي نو خلک سره د دې چې بیا هم په ټاکنو کې برخه اخلي خو ولې یوه لویه اندېښنه یې دا ده چې په ټاکنو کې به هرومرو درغلي کېږي هغه کسان چې وړ اشخاص دي او دوی غواړي چې د خپل استازي په توګه مرکز کابل ته یا پارلمان ته ولیږي هغه کسان دوی فکر کوي چې نه شي لیږلی په یو نه یو شکل دوی فکر کوي چې حکومت مداخله کوي په ټاکنو کې او اجازه نه ورکوي هغه وړ کسان چې پیسره دوی رښتینې پیسره زړهسواندي اشخاص دي هغوی مرکز کابل ته ولیږي تاسو له درغلوی نه یادونه وکړه چې خلک په ټاکنو کې د درغلوی له اړخه اندېښمن دي خپل خلک آیا له کمیسون سره او د کمیسون له چارواکو سره داسې همکاري لري داسې د کومو داسې پیښو مخنیوي کړی دی چې په ټاکنو کې د درغلوی په نیت روان و تر اوسه پورې خو دغه سید سندي تر سترګو شوي یوازې یو څو غونډې وشوې د ټاکنو له خپلواک کمیسونې غوښتي و چې پیسلا ټاکنې دي بایومیټریک شي او بل هغه کسان چې پیسلا له نوملړه غورځول شوي و دوی چې پیسلا ځانونه نومان کړي وو هغو کسانو پیسلا یو ډول شور کړی وو غونډې رابللې وې او د ټاکنو پر کمیسونې شکایاتو پر کمیسونې انتقادونه کړي وو چې دوی عدالت نه پلی کوي دغسې مسایل شوي دي خو ولې تر اوسه پورې دغسې کومې ناستې چې پیسلا لازمه ده دغسې ناستې موږ تر اوسه پورې نه دي لیدلې چې دوی دې سره ناست وي ځکه ما وړاندې ویل چې موږ له علماو سره هم خبرې وکړې له میرمنو سره هم خبرې وکړې دوی وایي چې ټاکنو خپلواک کمیسیون تر اوسه پورې دوی سره هېڅ رابطه نه ده کړې دغه یوه ستونزه شته بهر صاحب بله خبره دا ده چې دغه په ټاکنو کې د ګډون پر اړه د ښځو نظرونه هلته څه دي ښځې لیواله دي چې په ټاکنو کې ګډون وکړي په لنډ ډول راته ووایي بله خوست چې دا په اصطلاح داسې دلته کلتوري محدودیتونه ډېر دي په ولسوالیو کې په مرکز کې میرمنې فعالې دي ممکن برخه واخلي خو په ولسوالیو کې زه فکر نه کوم چې برخه دې واخلي ځکه تیرو ټاکنو ته په کتو اوس هغه د مننه بهر صاحب وخت مو پای ته ورسېد ډېره زیاته مننه مننه قدرمنو لیدونکو له تاسو مننه کوم چې تر دې دمو مو زما ملتیا کوله د خبرونه په دې برخه کې ولنډه دمه لرو له دمه وروسته د باس دوام له اکبرزی سره
بیا هم ښه راغلاست او درنو لیدونکو د ټاکنې د نننۍ خپرونې میلمانه دي د ټاکنو د خپلواک کمیسیون مرستیال ویاند عبدالعزیز ابراهیمي د مشان جرګې غړي رڼا ترین او د افغانستان پر ټاکنو د څار او روڼتیا بنسټ د پروګرامونو مسؤول حبیب الله شینواره تاسو ټول ته ښه راغلاست ښه راغلاست پرونته ابراهیمي صاحب دا بحث له تاسو پیل کوم هغه څوارلس ولایتونه چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون نوملړې اعلان کړی دی کوم نوي معلومات هم پکې شته د نورو ولایتونو درور کوونکو نوملړه هم اعلان شوی که نه به نام خدا و بر سلام به شما میمانای گرامیتان و همچنان بینندگان محترم قسمی که شما در جریان است ما 9 میلیون 72208 تن در سراسر افغانستان در سه مرحله ثبت نام کردیم که بعد از این ما تمام معلومات ها وارد سیستم کردیم که خوشبختانه این روند به پایان یافت تمام معلومات وارد سیستم شده بعد از این ما اونمو ارزیابی خود و مطابق میکانیزم بررسی خود ما چهار ولایت قبلا اعلان کرده بودیم ده ولایت روز گذشته اعلان کردیم و کمیسیون مستقل انتخابات رهبریش فیصله نمود موضوع تصویب نمود که ما در مجموع از 14 ولایت اعلان کردیم که تا آخر می هفته بخیر ما مکمل تصفیه‌کاری و نتایج دیگر یا در اوایل هفته آینده بخیر مکمل فهرست رایدهنده را برای نخستین بار در تاریخ انتخابات افغانستان داریم که هر رایدهنده را به هر مرکز واصل میکنیم مطابق اینمی ارزیابی هایی که بوده و وارد سیستم میکنیم تمام موارد زیر سن موارد که ناقص باشه معلوماتشون تکمیل نباشه سنشون درج نباشه و موارد تکراری این همه موارد تشخیص میدیم در پلی ازی باز ما تلاشی است که بعد از این تمام ارقام یا مرکز معلومات خود با مرکز معلومات اداره ثبت احوال نفوس همخوانی میتیم و موارد که ممکن جعل موارد مشکوک باشه و بل گام د اغس چې د کمیسیون پروگرام ده او تګلارې ده کله چې د لیستونو برابر شوه در کوم کدان ولایتونو ته بیا استول کیږي او ولایتونو ورس مرکزونو ته دا کار مشبه له دغه څونه موارد را ما اعلان کردیم خب بعض موارد مشکلات از لحاظ امنیتی موارد مطرح است و در پلی ازی ما با بعض ولایت چون نحوه انتقال ازی بر ما مشکل است همه از طریق سافت ما روان میکنیم برشان بعد از او پرند میکنند در تمام مراکز بعد از او یا سه روز مطابق میکانیزم یا میتوانند که شکایتشان و اعتراضاتشان نسبت به تصحیحات فرست ابتدایی چه در کمیسیون خبر اوا چه در لیستونه چه برابری گی در درای ورکونکو تصفیه پیکی چانت پیکی یا ورستی کی دا به ولایتونو ته په هماغه ورځ استول کیږي چې بیا درې ورځ لپاره په مرکزونو کې هلته وي هلته خلک خپل نومونه پکې وګوري او له هغې وروسته کوم اعتراض که لري کوم مشکل کې پکې وي چې هغه به د کمیسیون سره شریک شي نو که دا کار ځنډیږي فکر نه کوئ چې دقیقا موارد میبینیم ما به انتخابات هنوز 26 روز دیگه وخت داریم ما موضوع تقمیم 28 میزان صدمه نمی رسانند و این موارد پیش از برگزاری انتخابات به اتمام برسه هیت 28 میزان صدمه نمی نه و موارد نیست که با پلانای لوجستیکی یا عملیاتی که میسون مستقل انتخابات تچ بکنه یا پلانای دیگر فشار زیر فشار بیاره اما در مجموع ما تلاشی را میکنیم که همزمان بتانیم به تمام ولایت افغانستان بفرستیم خب ما شما درک میکنیم وضعیت افغانستان هم موضوع امنیتی را چالش هایی که فراراه این پروسه هست ما به کلی رد نمیکنیم موارد مشکلات خدا خو تکنولوژی دا کیدلش برخنالی کل لاری واسطه و شی طول ولایتون تا ال طبیعه په مرکزون کس موارد مثلا بعض ولسوالی ها و بعض مراکز ما که 14 ولایت اعلان کردیم این مسیر را مثلا دفتر مرکزی یا مثلا زمانی که پرند میشه و بسته تونو تا رسیده لیدی؟ به بعض ولایت ما رسیده در مجموع اما ای که به محلات ما به محلات ما کلی نرسیده بعضش مشکلات هست اما ما این زمان بندی را مد نظر میگیریم اینو مطمئن است چې اوس په دغه شپږ ویشت ورځې چې پاتې دي په دې کې به ټولو مرکزونو کې دا لیستونه ځوړن شي خلک به پکې خپل نومونه هم وګوري دا خو ډېر ګران کار نه دی ما تلاش همی است که به تمام مراکز اما بعض مراکز ما از لحاظ امنیتی چون وضعیت رو میبینیم درک میکنیم که جان شهروندای ما از همه چیز برای ما بالاتر هست و از او خاطر با ممکن در بعض از مناطق ممکن نتانیم که مکمل فهرست پیش از برگزار انتخابات ممکن فهرست به دست مخالفین دولت نفت خب فکر نکنه که چیر مثلا لستون فرض که پزین ولایتونی که در چالو ولایتونی که اون لیگل شی البته زبان نشتا لستونه در مجموع با تمام ولایت روانی که ممکن بعض مراکز ما یعنی مطمئن نشم مرکزونی که مراکز ما به نحوه زکر چالت خب مهم داد خلکو لپر چی چوک پی خپل زانو گولی چی کم زی که در بای رای بکاری تلاش همی است که ما میفرستیم اما به نظر به گفته رئیس کمیسیون
بعض موارد معلوم هست که مشکلات وجود داره، اینو ما میپذیریم، درک میکنیم، اما باز هم با وجود از این ما تلاش میکنیم در همانگی با نهادهای امنیتی که بتانیم ما حضور رای دهنده خود داشته باشیم. دیره من شنوار سیب تاسم دیخ راقلا سخبرون تا اگر چی چوار لس ولایتون دی ده رای ورکون که نملار چه لان شو بایده پدی چوار لس ولایتونو که ده یو لکو پینزل لزار دو سال پینزل سال ویخ چی کارون را باطل شویدی ساس چار نخی چخی اگر چی به نملیکنه بانیم تا چار در لو ده نملیکنه با هیر بانیم داشتن ممکن چی تاس تا ده چان پا وقت که چه چان ممکن تاس تا ده چار زمینه برابر شوی کنی شوی اگر با تاسی ووایی چون مرا وز خچان چند شبه ده اگر دقیق شمیری با چون را رتولی شوی؟ دیره مننه سلامونه تاسو تا قدر منو ملمنو تا او لیدون کتا لومړی خو امیدواره ما چې په قندهار کې د ټاکنو کمیسیون دفتر چې تړل شوی هغه هم زر پرانیستل شي مونږ د اتشتین د میزان بسیار د خوشاله خبره ده د ډېر خوشاله خبره ده دویم دا چې مونږ اتشتین د میزان باندې ټاکنو ته لاړ شو دا ډېر د افغانستان ولست لپاره ډېره مهمه خبره ده او امیدوار یو چې دا پروسه په خیر په ګډه سره ټول کامیاب کړو دویم یو پیغام لرم او دا په هر رسنوي کې مونږه هوټ کړی دی چې یو واری ویو بیان تکرارو او هغه بدای چې مونږه د ټاکنو کمیسون او د شکایتو کمیسون د هر قانوني او تخنیکی عمل نه او پریکړه نه ملاتړ کوو اما دا هم هیڅ وخت زمونږ محترم کوم کسان چې په کمیسون کې دي کچیر مونږه انتقاد کوو نیوکه کوو یو دغه کوو دا په دې معنی نه یاده بهانه نه کیږي چې مونږ غواړو عامه اسان تخریش کوو یا خرابې کوو بلکې حقایق باید خلکو ته وړاندې شي دغه انتقاد یو نیوکه هم دې لپاره دي چې اصلاحات باید رامنځته شي راځم ستاسو پوښتنې ځواب ته د رای ورکوونکو لیست د ټاکنو کمیسون مکلف و چې د شپږم مادې نه پر اساس تر اتم مادې پورې دوی دغه لیست جوړ کړي بیا کله چې جوړ کړم د قانون په چوکاټ کې بالاخره چان شي هر څه برابر شي د ډیټابیس کې دوی داخل شي هغه ارقام او بالاخره هر مرکز کې هغه او هر به هر محل کې هغه وزړول شي چې هغه کس پوه شي چې دغه مرکز دغه محل کې زما د رای ورکونې حق ته او زه باید دلته راشم وس مونږه د کمیسون د رئیس صاحب نواوري د چې دغه د پزینو کې یعنی دغه زینی هم نونه ویل یعنی زه فکر کوم چې تخنیکی نظر مونږ که هر څه کیس هارات کو دا باید دغه شي چې عام ولست ډیر وضاحت ورکړي شي ډیر دقیق وي باید ډیر دقیق مشخص چې سره کوم کوي په کومه طریقې باندې کوي مونږه د رئیس صاحب خبره د کمیسون چې واوري دی ویل چې د نوی ویب سټ کې نشرو او نه هم د امنیتی ستونزو له کبله دا مراکزو کې وړو مونږ خو دغه برداشت وکړو چې په ټول افغانستان کې دا کار نه کیږي حال دا چې د ټاکنو کمیسون د دویمې مادې پر اساس مکلف دی چې دغه لیست چې کله جوړ کړه دا د هر چا حق دی چې هغه محل کې باید وزړن شي او هر څوک وپوهېږي احمد دی حبیب دی بل څوک دی دوی ټول باید پوه شي چې زما نوم یا زما د پلار نوم غلط نه دی لیکل شوی زه دغه هلته رای ورکولی شم دا د هغوی حق دی هغه د اعتراض حق او د اصلاحاتو حق وس که د امنیتی مسله مثلا دغه بهانه کیږي خاصه د منطق د لري د امنیتی لحاظ چې دغه لیست په زینو دغه کی ګوري دغه وضاحت زمونږ هدف دا دی چې تل مګا نیو کی چې کیږي یا دغه ستونزې چې په انتخاباتو کې تر اوسه پورې رامنځته شوې دي همدا دي چې هغه وضاحت صحیح نه کیږي چې مونږ هر کار په څه ډول کوو په کومه طریقې باندې کوو دا ډیر مهم دی په لیست کې یو شمیر ریپورټونه همدارنګه ځینې رسنۍ او رسپانو په دې باندې ځینې تحقیقات هم کړي دي مونږ ته رسیدلی دي چې نه پوهېږم دې کې ستونزه څه ده او دا باید د ټاکنو کمیسون د کې وضاحت ورکړي د ټاکنو کمیسون مکلف چې نفوس چې کوم او معیار هغه معیار شوی و د ایس آی مرکزی نه دغه نفوس د 2019 کال هغه نفوس تخمینی دوی معیار کړی و چې د رای ورکوونکو واجدین شرایط به معلوموي مثلا مثال راوړو د کابل په وزیر اکبر خان سیمه کې نفوس د غومره دی یا ناحیه کې هر ناحیه چې دغه راځي د غومره نفوس لري د دې نیمایي معیار فرض مثال راوړو 15000 کسان دا نفوس لري د دې معیار یو ک وزره بل یا 8000 کسان معیار شو چې واجدین د شرایط دي چې دوی رای ورکولی شي وس ځینې ولسوالیو کې کابل په شمول په بغلان کې په پکتیا کې په نورستان کې په ولسوالیو کې په کونړ کې یو شمیر ولسوالی د سیدی چې د نفوس نه درې ورکوونکو شمیر زیات دی شنور سبي وقفه خبر نو دغه ستونزه نه پیغام په دی اړه وضاحت پیدا کړو درنو لیدونکو لاندې دمه کوو ول د می ورست از مکتب بحث دوا
بیا هم خرغ لس مېرمن یو مثلا د نور یو شمې ریپورتونه دی پر ورسپانو کې هم خبر شوی دی او هغه ځینی اسناد مړاندې کړي چې مثلا د وامه ولسوالۍ په نورستان کې نفوس د 12000 او یو شپېته نفره اما او دوی جدا تخمین چې شبه د درایو شرایط برابر کسان چې 15000 او 15000 اما سبت نام چې د کمیسیون لخوا شوه د سټیکرې توزیع شوه دی خلکو ته 14000 او 110 کسان دي په دې اړه خلک وضاحت غواړي شپږیش 15 ورځې انتخابات ته پاتې دغه ریپورتونه په څه معنی خلک څنګه باور وکړي چې دغه درایو ورکونکو لږ ډیر دقیق دي همدارنګه نور ډیر تخنیکی مسلې دي چې هغه باندې هم باید بحث وشي بل مهمه مسله چې امیدوارم په دې کې په بحث وکړو د بایومټریک مسله د هم داخلكو توازی شي ډیرمن اغل ترین تاسو لري خره خلاص خبرونه ته په غولایتونو کې چې د 14 ولایتونو چې دي چې درایور کوونکو نوملړی لاند شو یو په قندار دی تاسو قندار د خلکو استازي اس څه فکر کوئ چې دلته څومره چانس شوي وي ساسي معلومات سړي خلکو سره تاسو ډیر نږدې نه پاړي کې اس فکر کوئ چې د نوملیکنې په برخه کې داسي د درغلې کوم ریپورتونه وو د خلکو اندېخنې وي کڅنګ دلی یو سپیشل را پنامه تاسو ته تاسو ترنو ملمنو ته او سره تاسو ترنو لیدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله و برکاتو وعلیکم السلام په واقعیت سره ک کاش کې زه په افغانستان کې د دې شاهد وای چې زما کور په کور سی واده او لمسته چې هر سړی خپل د لیست لوستلای سولای او هر سړی دا مفهم اخستلای سولای چې زه په کم ځای کې راي ورکوم کاش کې زه د یو داسې ځای اوسیدونکې وای خو متاسفانه چې لوي خو څه وخت ډیر کم پاتې دی یو لبل خو څه خلک په دې نه پوهیږي چې زه یعنی څوکم په کوم ځای کې ما سپتنام کړی دی او په کوم ځای کې زراعي ورکولای سم دلته هغه درغلې چې د سټیکر لګولو په وخت کې سوي دي په هر ولایت کې زه یوازې د کندهار څخه نه غېژم بلکې د هر ولایت څخه د هر ناحیه د هر یو ځای څخه کوم درغلې چې په سټیکر لګولو کې سوي دي نن په دې کم وخت کې څنګه د انتخاباتو کمیسون دا ثابتولای سي بغیر لدې څخه چې دوی هغه ځای ته سفر کولای سي بغیر د دې څخه چې د نفوسو ارقام د دې سره موجود دي بغیر د دې څخه چې هلته دوی ناظرین لیږلای سي د انتخاباتو په ورځ باندې هلته ژورنالیستان تللی سي تاسو باور وکړئ چې زه په دې باندې مطمئنه یم چې د کابل په ټولو ولسوالیو کې په ټولو قریو په ټولو کلی کې شاید هلته ژورنالیستان ونسی کولای چې ولاړ سي هلته راپورټونه راوړي هلته ناظرین ونسی کولای چې ولاړ سي نو هغه په زابل کې څنګه هغه ولسوالۍ چې نیمه د طالبانو په لاس کې او نیمه د دولت په لاس کې یا په روزګان کې یا په قندار کې یا په نورو ولایتو کې هلته به څنګه ناظرین زی او دا به څنګه دقیقي چې دغه کس خپل نوم په دغه لیست کې چې اوس پسله دي څخه هلته زی او هلته ځړندېږي په دې کې لیدلای سي او هغه په دې پوهیدلای سي چې هلته راسي او رای ورکړي دا زما د پاره یو سوال دی ولې چې زبوش په ټولنه کې زه داسې ولسوالۍ هم لرم چې خپل د ولسوال او قومندان هم نه په شمول اکثریت به سواده دي هغه په دې نه پوهیږي چې نوملړ چې شته وای او هغه څنګه ځړندېږي هغه کې نمونه څنګه راځي او هغه څنګه رای ورکولای شي یو نقطه ده چې د مپو هوی په ارخ کې باید ډیر کار شي بله دا دا پروګرام چې د دولت په پلان کې وو د انتخاباتو د کمیسون او شکایتو د کمیسون په شمول دی باید پر دې باندې کار کړی وای چې دا ډیر وخت دا کار باید سوي وای مخکې لدی څخه خلکو ته باید په هوای په ولسوالۍ کې په لیرو پرتو سیمو کې ورکول سوي وای زما نارینه په دې نه پوهیږي چې زه په کوم مسجد کې یا د کوم ملک په کور کې زراعي ورکولای سم صندوق چیرې شول کېږي نو شه زبالت څه پوسی چې زه چیرې راي بدبختانه بدبختانه چې موږ تجربه لرو د انتخاباتو څخه اکثریت داسې سوي دي چې په هغه ولسوالۍ کې چې وشه زده کور څخه نه دراوته لري نه ور کړې متاسفانه کله چې صندوق چپکې نه نیوي په ساده د شو زراي دا چی شې دي چې دا بغیر د ناظرینو څخه بغیر د اغاهي ام څخه د حالت د شت په نامه باندې راي ورکول کې تاسو خبره سم لیدونکو ټول به در سره ومني چې یعنی د افغانستان ټول نه دسته چلته نلوستي کچ زیاته ده د سوادي زیاته ده او خلک به په دې ډیر ونه پويږي چې نو می په کوم ځای کې کل شوې نو ملاریا نه یعنی ټاکن یعنی خو بل چا
اشاره هم نه وه د کمیسیون هم خبره ده چې د لومړي ځل لپاره دوی د رای ورکوونکو لیست جوړوي، یعنی فکر کوم چې یو بدیل لاره هم وه چې خلکو اذهان پرې خلاص شوی وی فکر پرې پوره شوی وی. بدیل لارې موږ ډېرې درلودلې له اوله څخه، خو لیکن بدبختانه موږ له اوله بې اساسه روان یو په دې پروسه کې، بیخي له اوله څخه موږ اساس نه لرو. له یوې خوا څخه پر کاغذي تذکرو باندې اشتهکاران لګول شوي دي چې هغه معلومه نه ده چې د چا وي، د کومې خوا وي، او په کوم تعداد راغللې هغه مرکزو ته په کوم تعداد اشتهکار لګول شوي دي. ولې چې دلته د کوچنیانو د مړو د ژوندیو د ټولو پر تذکرو باندې پر اصلي او پر جالي باندې پر ټولو اشتهکار لګول شوي دي. له بلې خوا څخه وخت ډېر کم پاته دی د دې دپاره چې د دې دغه اوسې چلاوالی اوسي د دې تذکرو چې اصلي تاسو خپله مطبوعاتو دا نشر کړل چې د یوه کس په نامو باندې څونه تذکرې وي، څونه عکسونه وه. تاسو باور وکړئ چې فقط په انټرنیټ کې د یو چا کس چا ته په لاس ورغلی دی، هغه پرنټ کړی دی او هغه باندې یو تذکره جوړه کړې ده. نو دا به څنګه اوس په دې کم وخت کې د انتخاباتو کمیسیون د دې دپاره، بلکې د دغه څخه دغه مهم وه چې کارت ورکول سوی وای د تذکرې پر ځای باندې. هدا اقل که موږ الکترونیکی تذکرو ته لاسرسی په دغه موده کې ونه سوای کولای، کارتونه ورکول سوی وای په یو داسې شکل ورکول سوی وای چې په هغه کې په دونې لنډه موده کې جال نه سوای کېدلای. هغه د کارت په واسطه تیرو انتخاباتو کې کارتونه وو، په هغه باندې د دې انتقادونه وشول چې هغه زاړه سوله وزیر اکبر خان کې وای ماشونه نه وو، هغه زاړه سوله، هغه په دې هغه تکرار سوله. داسې یو نوې یو څه باید اختراع سوی وای چې نوې درشل ته موږ نه نوتلی وای، لیکن بدبختانه اوس په دې باندې نه مطمئنه چې په دغه کم ورځو کې چې په هغه کې د انتخاباتو کمیسیون ما مناظرین ټاکي، هم خپل کارمندان ساحو ته لیږي، هم صندوقونه لیږي، هم به نور مواد هم پر الته پر الکترونیکی موضوعاتو باندې چې د ګوتې نشان دی پر هغه به کار کوي، هم به دلته دا نوملړ زړندې یا هغه به بیا بیرته خلکو ته رسیږي. دا یو ناشونې موضوع ده د افغانستان په شرایطو کې، د افغانستان په محیط کې چې له یوې خوا بې سوادي ده، له یوې خوا څخه دلته ناامني ده، له بلې خوا څخه اکثره ولسوالۍ د مخالفینو په لاس کې دي، له بلې خوا خزمو شزه په دې نه دي خبري د زموږ د ټولنې 50% شزه تشکیلي په دغه انتخاباتو کې شزه مستقیم حق لري چې باید مساوي رائے ورکړي، لیکن دلته د شزه په هدانه ډیر سخت کار دی چې په دغه کم ورځو کې د شلو ورځو په درشل کې ته شزه پوکه چورته وي ستانم په پلانکې ولسوالۍ کې، په پلانکې مسجد کې، په پلانکې ملک پګور کې تبه حل ترای ورکړي. دا مشکله ده. کور موده ابراهيم سب دوه اساسي سوالونه دی، یو دا چې دغه د لس ولایتونو کوم نوملړ چې پرون د ټاکنو کمیسیون لخوا اعلان شو د رای ورکوونکو، دا ډیر واضح نه دی. پرون خپل کمیسیون کمشنران پیغږیدل چې هغوی ته ډیر واضح نه، مثلا لیکل شوی دی بادغیس ولایت کې 204 به باطل شوه په عنوان کې، دا تکرار حذف شوه 608 بدون تاریخ تولد 410، همداشان زیر سن 9414 او تکرار شامل لست 302. که دا لیدونکو ته واضح که شاید ځین لیدونکو ته دا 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 لست ورغلی چې دا یعنی څه ده، 204 به څه دي، همداشان 608 داش ان څه دي. تشکر. ارقامی که بود وضاحت بیشتر داشت، اونجا بخش تکنیکی ما، رئیس تکنولوژی معلوماتی ما ارائه کردن، رسانه‌های محترم، نهادهای ناظر و در پرلی از اعضای جامعه مدنی حضور داشتن، همشان وضاحت بود که هر ولایت که ما مجموع چقدر استیکر روان کرده بودیم، کتاب های زو چقدر ثبت نام شد، چقدر دوباره ما دریافت کردیم و چقدر امی سنشان که درش نبوده، سن تاریخ تولدشان یا سنشان در مجموع تاریخ تولدشان درش نبود، هم از زیر موارد خود در تاریخونه چی دیدی کل شرف کرنه که ویاد کمیسون در مامورین و یه باتیر وطنه چه دوی در سرقم ستیکر پیلا گوله نه خود در پهلی ازی دوی تذکری پاساس بان لیکن تذکری که لیکل شو ویدی چه در پیدایش کال اونیتا. خو اونجا بعض مواردی بوده که مثلا سال 1390 کس تولد شده، مثلا این مشخص میکنه که حال مثلا 1397 هست، نه 7 سال هست، یا مثلا یک کس در این به این شکل، یعنی که تذکری پاساس دلته یو پختنه پیدا کی خلق سره ما یو اندیخنه پیدا که تذکری پاساس دا ثبت نام شوی نو دا خو ډیره واضح ده، ځکه تذکره کې عمر لیکل شوی دی مثلا یو څوک 15 کلن دی، او هغه کال لیکل شوی دی مثلا په شپږ ته کې 15 کلن، اما هغه جمع تفریق کوي معلومه چې د تاریخ د زیږیدو نېټه یې کمه وه. نو اوس دلته دغلته فکر نه کوي چې ډېره تېروتنه د کمیسیون د مامورینو ده چې د تاریخ د تولد نه دی. نه خیر، اونجا موارد ممکن موارد وجود داشته بوده باشه، ایره ما کلی رد هم نمی کنیم، ممکن مواردی بوده باشه، اما در مجموع تاریخ تولدش چون ما هم در خود معلومات خود چی میکنیم و هم در مواردی که در لیست میاد در مجموع هر دیزر ما هم خانی میتیم، اما در مجموع کسایی که مثلا تکراری بوده، مثلا یک نام به چند نام
دمو یک نام به چند جای ثبت نام کرده زمانی که در سیستم ما داخل میشه هم از اون مشخص میشه تکراری نمونه اگر جدا مثلا دقیق وزیر سنم مواردی هست که مثلا تاریخش معلوم است در اون لیدون کو یازل بیا هم لنده دمک بیا هم خراغلس میربنیوک بعض موارد سنشانه ایت مشخص نشده معلوم نیست خب ممکن یک یا دو یا پنج موارد بودن باشه اما اونجا بالاتر از 1300 و 800 و بالاتر از 2500 خود دلتا لیکل شوی دید چی یوازی پا بادغیس که چلور سو و دیر شم داشتن پا بامیان که دری سواتی ها دی فکر نکه وچه دید دوار خب یکی مورد که موضوع توزیع تذکره مربوط ما نمیشه ممکن در خود تذکره این موارد بوده باشه اما ممکن یا از کارمندای کمیسیون ممکن از کارمندای کمیسیون موارد بوده باشه اما به این حد به این پیمانه نباشه اگر که تمام کارمندای ما مثلا بالاتر از 400 یا 500 مثلا در یک ولایت مشخص میکنه مثلا کمیسیون اقام دیم خب نه مجموع عزف ما چی است ممکن در تذکره ها تاریخ تولدشون معلوم نبوده باشه این ممکن خط خوردگی بوده باشه این موارد وجود داشته که موارد هست که باز میشه بس مستند بهتون همکارای ما بیان ما میتونیم که موارد برشان مشخص بکنیم پر صورت یو بلا موضوع ده شاخوات سلور ولایتونو یو ورسپانی اطلاعات روز ورسپانی ده تحقیق کرده و سلور ولایتونو دی گمان کوم سلور پینزه ولایتونو چی پیغی که دیوی و لسوالی و پاره کرده مثلا زه د بلګې په ډول مخکې شینواري صاحب مې ته اشاره وکړله په بغلان کې د طالب برفک ولسوالۍ هلته د نفوس د خلکو چې دی ۳۹۰۰ دی د نوملیکنې یا د رایې کارونې په شرایطو برابر کسان ۱۵۰۰۰ دي ثبت نام چې شوی دی ۱۵۲۵۰ او تفاوت چې دی ۲۲۸۰ ډېره جدي موضوع نه ده فکر اول یک چند مورد اینجا مورد بحث است مورد اولی که نفوس یا ارقام دقیق از احصای ما نداریم در سراسر افغانستان این هم ما میپذیریم یک مورد مورد دیگه ای است که ما در حال بجا شده ها داریم که در یک نواخ نیست تغییر میه ما موارد داریم که بعضی از افراد اشخاص یا کاندیدایی بودن که از ولایت های همجوار یا از ولسوالی های همجوار یا از مناطق دیگه شهروندای افغانستان آوردن برای یک محل یا به خاطر ثبت نام که اونجا بتونن نفوذ بیشتر داشته باشن یا موارد میتونن که رای بیشتر ببرن این موارد وجود داشته اما با وجود از او کمیسیون مستقل انتخابات بررسی های خود این موارد ما به دست آوردیم و ما در جریان هستیم باز هم موارد را با اداره ثبت احوال احصای مرکزی ما همخوانی خواهیم داد با مو علاقداری او لسیا انتش دې سه مرکز سره مخونی ورکوي خو طبعا وړاندې لیدي چالت ثبت نام مش خو غش مېری به مولرلې چې مثلا په یو ولسوالۍ کې څومره نفوس ده د کارونې شرایط کابل مثال بتم بتم مثلا ولسوالۍ بګرام میرنج یادآور شدن مثلا ما شاهد هستیم که از بعض ولایت های دیگه شهروندای افغانستان آوردن ثبت نام کردن به صدها و به حتی هزارها افراد اشخاص آوردن که ثبت نام کردن یک مورد هی است اما با وجود از او ما تاکید ما ای است که این موارد را پیش از فهرست اعلام فهرست نهایی کلی فهرست نهایی رای دهنده ما بررسی خود انجام میتیم در صورت که مواردی که مشکوک باشه مواردی که سوی زن باشه ما این رو بررسی میکنیم به هیچ عنوان به هیچ مثلا اجازه نمیدیم یا مثلا چی اغلی ترین و اشاره کرده چی په ولسوالۍ که مثلا امنیتی وضعیت ډیر ښه نه دی هغه چې تاسو مورته اشاره لرله څنګه به وکړه شي په دغه کم موده کې ټول موارد ته رستګي وکړي که هغه د موادو انتقال د اساسو موادو انتقال همداشان د رای پاڼو انتقال که نور موارد دي مثلا د رای ورکوونکو لیستونه دي ما هر هفته جلسات امنیتی را با حضور داشت سه نهاد امنیتی محترم و نهاد حمایت قاطع نیروهای حمایت قاطع ما جلسات خود داریم ما در مجموع روی پلان امنیتی که نهادهای امنیتی امروی ما شریک می سازه ما برنامه خود داریم ما امیدوار هستیم آنچه تعهد را که نهادهای امنیتی محترم به ما داده که تامین امنیت 5100 مرکز 21011 محل در سراسر افغانستان میشه تامین امنیت بکنن ما امیدوار هستیم ما در پهلی ازی
همکاری شهروندای افغانستان خیلی مهم است که ما باید تیر کمک بکنیم. خب یه مسئله ده، یعنی اگر چی د امنیتی ادارو رپورتونه مو اساس معلومات مو چی د امنیتی ادارو اداري و تاسو ته د انتخابات د ورځ نه یو هفته یا دو هفته مخکې د امنیت موضوعات درته مشخصوي چې مثلا په کوم مراکزو کې ما د امنیت هفته یک جلسه یو ډېر نه وخت نشي تاسو لپاره. خب چون امنیت افغانستان مو درک میکنیم که هر روز در نوسانات است، یک حالت یک نواخت نیست و هر روز تهدیدات امنیتی هست، تغییر میه و در پلی ازی اگر پلان امنیتی شریک شوه و اعلان شوه ممکن یک چالش کلی برای روز انتخابات باشه. از او خاطر ما پیش از برگزاری انتخابات حداقل تست خوب ایدوی که مثلا که رسیدگی ما گفته چون ما 7355 مرکز ما به نهادهای امنیتی گفته که ثبت نام میکنیم که از این جمله ما توانستیم که 5100 مرکز ثبت نام بکنیم. نهادهای امنیتی ما را در اینجا تامین امنیت کرد و ما در 5100 مرکز ما فعلا آمادگی خود داریم که انتخابات برگزار بکنیم. خوشبختانه یک مورد دیگه ایم که مواد حساس و غیر حساس به شمول اوراق رایدهی، غرفه رایدهی، رنگ امو مارکر فرابنفش و بعض موارد دیگر کلش به دفتر مرکزی رسیده و ما فعلا نظر به نیازمندی های هر ولایت بسته‌بندی ها را آغاز کردیم و بعض از ولایت فعلا انتقال یافتش و ما پلان عملیاتی ما فعلا سر سه موضوع کلی اولویت کاری ما اولی استخدام بود. برای اوگرزیم بایم سب بخنوار. شنوار سب چه وشی اگست چه مخیم تاسی اشاره لرلا یو کلی نظر موار کو پروسه بانی وس نو کمیسیون ته څه په کار دي چې کوم کار ته لومړیتوب ورکړي؟ ځکه نو ډېر دي مثلا هغه لیستونه باندې چې زموږ د خپرونې موضوع ده چې هغه هم دوی د ځینو مشکلاتو له کبله نه شي کولی چې ځوړندې کړي، امنیتي مشکلات یا دی همداشان دامه پوهاوي کچه هم ډېره ټیټه ده. هغه لترینه مورته اشاره وکړه موږ په خپرونو کې که څه هم موږ بحثونه کول یو مسؤلیت زموږ د مطبوعاتو هم دی، موږ تل دې برخې ته پاملرنه کړې وه چې خلک پرې پوه شي. خو خلک هر ځای کې به تلویزیون ته هم لاسرسی نه لري. له دې ټولو سره د شفافیت برخه کې چې د خلکو باور را پیدا شي په دې پروسه باندې، نو کوم ته باید لومړیتوب ورکړي کمیسیون؟ لومړی ډیر مهم کار دا ده چې خپله کمیسیون هر کار مطابق مثلا د قانون مطابق چې څه پکې راغلي دغه ترسره کړي. د ټاکنو قانون باید رعایت شي. دویم هر مشکل او ستونزې ته چې مثلا موږ یې هغه تحلیلوو د حل لارې شته او د حل لارې به بحث ته اړتیا لري چې مختلف ابعاد او مختلف اړخونه یې سړی به بحث وکړي، امنیتي ستونزه، سیاسي ستونزه ده او بالاخره یو حل لار ورته پیدا شي. مثلا د اول خو باید ډیر واضح مثلا مشران د کمیسیون هر څه به ډیر واضح او په اول وخت کې ووایي. مثلا دغه لیست تاسو د قانون مطابق باید تاسو یې نشر کړئ، اما په تاسو ویب سایت کې نه نشروي. دا په دې معنی نه ښه دغه تفکیک خو باید امنیتي ارګانونه اول تاسو واخلي. دغه پلان باید تاسو وي، تاسو باید دوست مخکې نه دا تحلیل کړی وي چې ښه دغه ولسوالۍ یا دغه ولایت ډېر نامن دی، دغه ډرایور کوونکو لیست موږ نه اعلانوو، ویب سایت کې نه اچوو. اما په یو شمېر ولایتونو کې چې هلته امنیت شته، سل په سله کې موږ امنیت لرو، امنیتي ستونزې هلته نشته، هغوی خلک حق لري چې دغه لیست وګوري. سیاسي ګوندونه دا حق لري چې ستاسو ویب سایت کې دغه لیست وګوري. مدني درنو لیدونکو یو ځل بیا هم لنډه دمه کوو. بیا هم خرق لسمیر باندې د انتخاباتي شریکانو قناعت باید حاصل شي. ګوري ما مخکې هم ویلې دغه ستونزې چې کمیسیون ته برابر شوې، زه فکر کوم دغه هر یو درس ته کمیسیون د پاره موږ مدني نهادونو د پاره او نور ټول انتخاباتي شریکانو د پاره چې آینده کې ورته دلته پام وکړو. مهمه خبره د خلکو اعتماد او د انتخاباتي شریکانو اعتماد دی. تاسو که صحیح ده موږ دا منو چې په افغانستان کې سیاسي ګوندونه مثلا برنامه نه لري، منظمان ډېرې ګڼې ستونزې لري او بحث ته پکې اړتیا نشته. امیدوارم چې هغوی هم اصلاحات لازم راولي، اما په ورته وخت کې دا به د کمیسیون مسؤلیت دی چې سیاسي ګوندونو ته چې انتخاباتي شریکان دي هغوی ته قناعت ورکړي. مثلا دروازې ولې وتړل شوې، دومره ستونزې ولې را پیدا شوې، یا د شکایتو کمیسیون په کار کې او د انتخاباتو کمیسیون په کار کې مثلا تر ډېره حده پورې ولې شفافیت موجود نه و. بل د حسابدهۍ موضوع ده چې موږ په دې باندې په ډېره برخه کې بحث وکړو. موږ د بایومیټریک د استفادې په اړه وضاحت غواړو. دا وضاحت به ورکړو، دا وضاحت به ډېر دقیقې او ډېره مننه شي. اغلی ترین یو موضوع چې یادېږي د خلکو همکاري. نو فکر کوي چې اوس په دې موده کې چې ډېر مشکلات هم شته، امنیتي مشکلات دي، د بې سوادۍ، د نالوستۍ مشکلات، تاسو مورته اشاره وکړه، اوس خلک څه کولی شي کمیسیون سره په دې برخه کې؟
خلق په هغه سیمو کې چې نسبتي آرامش ته امنیت ته هلته به خلق یو څه وکولی سي د کمیسیون سره د دولت سره د خلق یو د بل خپل په ماینس کې یو پوهاوی پروګرام کې به یو څه وکولی سي لیکن په هغه ځای کې چې موږ تاسو خو په یو داسې هیواد کې ژوند کوو چې تیر انتخاباتو کې څونې خلکو ګوتې پرېسولې څونې خلک ووژل سول څونې خلک نادرکه سول د موټرانو څخه پر لویو لارو باندې کښته سول نو په دا صورت کې په هغه ناامنه ولسوالۍ کې دلته دولت باید پر دې باندې کار وکړي چې هلته څه په کار دي هلته خلک د بیر ږغ نسي ایستلی هلته که چیرې یو څوک رایه ورکوي شاید هغه په پټه باندې اول باید امنیت تامین شي به د خلکو همکاري غوښتنه وشي بلې هلته هغه د یو چا په مخ کې د خپلې رایې د ورکولو بحث نسي کولی ایواناتو باندې هلته سفر کوي چې یو مرکز ته ورځي او د رایه ورکوي هغه لس وارې خو سفر نسي کولی چې دفتر ته ورسي او هلته ورته ووایي چې ورور ستا نوم په دې لیست کې نشته ته بل ځای ته ولاړ سه بعضې خلک پر غرو باندې په پښو باندې مزل کوي چې هلته ولاړ سي ټول خو وزیر اکبر خان کې نه دي نه ټول کابل ډیر مننه غلته د دې لپاره وضاحت ډیر مهم دی چې باید ډیر لاندې یو جمله کړه ته و چې بایومټریک موضوع څنګه شو کمیسیون نو بدرسې کوي چې سوال پښتر خو مکمل وکړم چې ست چهار مورد ما فعلاً اولویت کاری ما سه کې استخدام بود کې کنکور گرفتیم نتایج ته کې دروز دیگه اعلان میشه بعد از این تمام کارمندایی که از لیست وزارت معارف بر ما رسیده هم از این کارمندایی که 25000 و 3000 کارمندی که ما عامر ولسوالی و معاون ولسوالی مبلغین است در پلی از این کارمندای روز رایدهی که معلمین مکاتب است بلی بلی ما سر از این ترنگار آغاز کردیم که آموزش هم در این بخش شامل هست در کتام و دین وقت شده دی کارون پر دکا بگی پاشو چون می وقتش از دیگه ما بر روز انتخابات ضرورت داریم پیش از این کدام کار عملیاتی نی. اما ما از لازم خلق باید آماده شی دغور است دقیقا ما فعلا برنامه آگاهی عامه ما آغاز شده به خاطر تشویق ترغیب مردم به خاطر اشتراکشان به این شکل که در ثبت نام اشتراک کردن در روز انتخابات روز رای دهی و موارد دیگه انتقال ماست که تمام موارد انتقال میتیم موضوع بایومتریک موضوعی است که ما فعلا سر طرح و مکانیزم از این ما صحبت داشتیم و صحبت داریم و طرح ما مطابق طرح عمل میکنیم ما وختونه ابراهیم سچ خلکو سره پیدا کی که چیرې کمیسیون بل اخره د بایومټریک په وسیله د ټاکنې کولې یا رای ورکون کې بایومټریک کول او د احزاب د غوښتنې منل ولی درې میاشتې مخکې دا کار نه کول څو میاشتې مخکې ځکه د احزاب درې میاشتې کې جدي جدي شو پدې کار کې ما د بسای تانه ما گفتیم که ما رد نکردیم ما گفتیم هر اقدامی که هر روندی که دا سمه ده هر خو که چیرې د کمیسیون دا کار کوي یعنی بل اخره د بایومټریک طرح منل او غوښتنې منل خو ولی مخته نه کوس شپږ شو ورځې پات پدې کې څو ببینین موارد ما مطابق مکلفیت خود مطابق که مدیریت انتخابات برگزاری انتخابات است ما سهولت ها به دست ما نبود یعنی اوس اگر امکانات پس لټه کوي چې امکانات ټول شانه برابر شي که څه ما در میکانیزم طرح که به حکومت فرستادیم ما امیدوار هستیم تا 7 تا 10 میزان ما مکمل موارد که پیشنهاد کردیم به دست فرض کرد د میزان په لسمه در تو ویل شي چې د بایومټریک په وسیله ټاکنی وشي ما داسي ټول ما مطابق میکانیزم عمل خواهیم کرد در صورت که نبود ما مو روند که ما ډیر مالی از پیشنهاد کردیم ما مطابق عمل کردیم ډیر زیات هم نش خبرونه کې مګډون کو کور مودان درانو لیدونکو لتاسې منندوی چې د خبرونه تر پای را سره وي تر بیا خېچه